وطندارای عزیز، سلامتی خداوند پادشاه سلامتی عیسی مسیح کت شما باشه. خداوند شما را دوست داره و این یک حقیقتی است که کتاب مقدس خداوند، محبتنامه خداوند ایره برای ما بسیار واضح میکنه. خدا شما را دوست داره. از این که مهمتر چی باشه؟ شما شاید در زندگیتان بعضی وقتا در زندگیتان ایتو واقعی آمده باشه، ایتو روزای آمده باشه که بسیار دل سرد باشین از زندگی و خسته حال باشین و بگوین که هیچ کسی به داد ما امکان نداره برسه، و یا شما شاید ایتو فکر بکنین که شما یکقدر گناهکار هستین، یکقدر گناهکار هستین، یکقدر بد کردین در زندگیتان که هیچ امکان نداره که شما جنت برین، هیچ امکان نداره که خدا دعایتان بشنوه، هیچ امکان نداره که خدا به شما رسایی داشته باشه. در حالی که کلام خدا برای ما میگه فکر خدا فکر انسانواری نیست، خدا انسانواری فکر نمیکنه. خداوند خدای مهربان، خدای شفیق، خدای پر از محبت، خدای پر از فیض است. او حتی دشمنای خدا دوست داره. کلام خدا برای ما میگه به نسبت گناه ما، به نسبت گناه های ما، ما با خداوند در دشمنی هستیم، و اما او که قدوس است، با وجود از اینکه قدوس است، او فیض خدا جاری میکنه. فیض یعنی مدد خدا، مدد مفت خدا، کمک خدا برای کسایی که حتی لایق کمک خدا نیستن. یعنی خدا کسایی را هم کمک میکنه که حتی لیاقت کمک خدا را ندارن. یعنی خداوند قدر مهربان است. و در طی چند روز گذشته همی حادثه‌ای که در لاهور صورت گرفته که یک پدر و یک برادر و یک ماما زاده ای دختره که بیچاره را، زن بیچاره را که 30 ساله بوده، فرزانه به اسم فرزانه، کت خشتا در پیش روی پلیس و در پیش روی عدالت کشتنشه. بسیار به بی‌رحمی عکسایش البته چاپ شده. ما عکسایش نمیخوایم که بر روی پرده بیارم به خاطر اینکه شاید طفلا این عکس‌ها را ببینه و درست نباشه برشان، و اما بسیار دلخراش است که چطور امکان داره انسان به او حالت باشه. و اما ما متوجه میشیم که خداوند اینقدر میرنجه از این چیزهای انسان، اینقدر میرنجه که هیچ از رنج خداوند انتهایی نیست. آیا خداوند میرنجه؟ آیا خداوند قهر میشه؟ بله، خداوند دیر قهر است، و اما بدون قهر نیست. قهر خدا یک روز بالای کسایی که از احکام محبت، از احکام فیض، از احکام رحمت خدا و میخواین که فرار بکنن، خداوند قهرش میایه. اما یک مثال پنجابی است، میگه که خداوند میگه که چوب خداوند صدا نداره. یک روز چوب خداوند بی صدا به سر کسایی که ظلم میکنه حتما میرسه. و اما پیش از اینکه او قهر خداوند بیایه، خداوند امروز برای ما رحمت های خود جاری میکنه. رحمت یعنی خداوند مواقع به بنده های خود در روی زمین میته تا که وا برگردن، تا که وا از گناه های خود توبه بکنن، تا که وا انسان های خوب جور شوند، تا که وا مثل عیسی مسیح شوند، که عیسی مسیح میگه که ای تمامی کسایی که زیر بار گرنگ هستیم و زحمت میکشین، پیشی ما بیاین و ما بر شما آرامش میتوم، ما بر شما آرامش میتوم. خدا شما را دوست داره و او میخواهد که شما را آرامش بده. او میخواهد که شما را از گناه هایتان نجات بده. او میخواهد که شما را از تمامی بدی ها نجات بده. او میخواهد که شما را از افسردگی، از دشمنی، از انتقام، از پشت سر یکدیگر گپ زدن و از این چیزا نجات بده تا نه. کلام خدا برای ما میگه، عیسی مسیح میگه که آیتان آ باشه و نیتان نی باشه. ایتو نباشه که پشت سر کسی چیز گپ بزنین و پیش رویشان کسی دیگه ای باشین. نه، همو چیزی که در پیش رویشان هستین در پشت سرشان باشین، همو چیزی که در پشت سرشان هستین در پیش رویشان باشین. ما سفر میکردم، آقای به نام جوزف دیوی را پیامش گوش میگرفتم از کلام مقدس خدا در رادیو، از خانه تا ایجا 1 ساعت سفر است برای من.
و ایشان بسیار بسیار با حکمتی که خدا بهش بخشیده از کلام خدا بخش کرد و در مورد از این که چطور ما یک کسی را اشتباهش برش بگوییم. اگر میبینی که برادرت گناه میکنه، اگر میبینی که یک خواهرت گناه میکنه، یک برادرت در گناه هست، لازم نیست که بری پیش سه چهار نفر بگو ای ما فلانی رو دیدم این کار را میکنه. نه، یک قسم نباشیم ما، یک قسم نباشیم، در حالی که عیسی مسیح هم همچنین رو میگه که اولمو کنده کلان چوبی که در چشمت هست او را او طرف کو، بعد از او پرکایی که در چشم برادرت هست سرش انتقاد بگی. خب ما همیشه خود ما در گناه هستیم و انتقاد بگیریم بالای کسی دیگه، قضاوت به جا میکنیم. بسیار مهم است که قضاوت به خداوند بگذاریم. و جوزف دیوی میگه که این قسم نباشین که اگر در برادرتان کدام نقص میبینین، کدام مشکل میبینین، فورا برین او پیش دیگه او فلانی دیدی این کار را کده، فلانی این کار را میکنه. میگه ای تو نباشین، خداوند این را نمیخواه. خداوند در کلام خود بسیار واضح میکنه در مورد از این که چطور مقابل شوین با او شخصی که گناه میکنه. اول متوجه باشین که خودتان در گناه نیستین، اول متوجه باشین که خودتان امو اشکال و یا کدام اشکال دیگه در زندگیتان ندارین، و بعد از او دعا بکنین. از تمام اول پیش از اینکه حتی او شخص بگوین، ای که بردگاه بگوین کاملا ممنوست. بردگاه اگر گفتن در مورد نقص یک برادر یک دوست، کاملا خارج از چوکات است، بیخی خارج از چوکات است. و اما مهمترین قدمی که شما میتونین وردارین به خاطر از این که برادرتان یک دوستتان مقابل شوین در مورد گناهی که وا میکنه، در مورد تقصیری که وا داره، در مورد اشتباهی که وا میکنه، در مورد چیزی که اگر حتی وا برخلاف شما و برخلاف کس دیگه کده باشه، قدم نخست دعاست. شما باید بر از او شخص در دعا باشین و بر از او شخص دعا بکنین که خداوند او شخص کمک بکنه در زندگیش تا که او دوباره به خدا برگرده. و در قدم دوم با دعای بسیار زیاد دوستتان مهمان کنین، پیش دوستان برین، گردنتان خم کنین و او رو بگوین که شما او رو چقدر زیاد دوست دارین، و بگوین که شما با چشم خود این گناه را از او شخص دیدین که سرزد شده. کلام خدا برای ما ایرم متوجه باشین میگه که تا که ما با چشم خود ندیدیم گناه کسی را، اگر کسی دیگه برای ما میگه که فلانی اینی گناه کرده، ما نباید باور کنیم. حتی اگر او شخص درست هم میگه، ما باید با چشم خود یک چیزم چشم دید باشیم که واقعا این گناه صورت گرفته. امروز روز اینترنت است، البته گناهی که این اشخاص در لاهور کده ای چشم دیده تمام دنیا شده، پس تمام دنیا میتونه که او رو ملامت کنه و به خاطر عدالت میتونه که احتجاج بکنه. و اما در مورد یک برادرت بسیار مهم است که خود عاجز بکنی و خود بسیار نرم بسازی و با محبت بسیار زیاد وقتی که خودت میری و انتقاد هم میگیری، انتقاد متوجه باشی که اول خودت درست باشی و بعد از او این شخص بگیری دستش، دوست دارم، برادرم هستی. بسیار به خاطر از اینکه من دوست دارم، من ایره برات میگم که نمی کاری که کدی که من دیدم اشتباس مطابق کلام خدا، ای اشتباس مطابق کلام خدا اشتباس. مثلا یک دوستانه میبینین که او نسل پرستی میکنه، او را در موردش میگه یک گناه میکنه، زنا میکنه و مست شراب در جاده ها افتاده و غیره، ای چیزها را شما میتونین مستقیما با او شخص بگوین، نه که او را رازش افشا کنین، بلکه اول با او شخص خودتان بگوین با محبت بسیار زیاد. بعد از اینکه او شخص میگین، اگر او شخص قبول نمیکنه گپتانه، باز هم در دعا باشین. در او صورت یک نفر دیگر که بسیار او هم با خدا باشه، کتیتان میگیرین در حضوری به شاهدی زوی شخص میخواین بفامانین که او شخص هم بسیار یک آدم خوب باشه، یک آدم که خدا را دوست داره و محبت داره و بغض نداره، کینه نداره، دشمنی نداره، نسل پرست نیست، انتقام گیر نیست و این چیزا نیست. در این صورت کلام خدا برای ما میگه که وقتی که در حقیقتش ما با محبت یک کس رو میگیم، قلب از او شخص نرم میشه در قدم اول. و اما خداوند از خود درجه مانده در قانون خود که چطور ما یک شخص اشتباهیش رو بگوییم. اینه که بریم پروپاگند بکنیم پیش هر کسی بگوییم و شخص بی‌عزت بکنیم، بالاخره امکان داره که درست نباشه.
پس ما باید احتیاط بکنیم، احتیاط بکنیم و در هر حالی که میگیم، شاید وقتی که ما ای برادر و یا ای دوست خود مقابل میشیم، شاید به مشکل خود ما به انجامه، شاید او کتما دشمنی بگیره، شاید او خصومت بگیره و ما نباید ناشاد شویم از این و ما نباید بسیار برنجیم به حد که گناه بکنیم خود ما. کلام خدا برای ما در رساله فیلیپیان میگه، ما میفهمیم که پولس رسول به خاطر از این که او کلام خدا را بر مردم پخش کرد، به خاطر محبت خدا کلام خدا را پخش میکرد، او زندانی شد. اینا لو بس خلاص تمامی را دیگه ملزم الزام بته و تمامی را بد بگویه، نه. در حقیقتش پولس رسول برای مردم دعا میکنه، حتی برای دشمنای خود دعا میکنه. در زندان وقتی که پولس رسول است، وقتی که نامه ای را برای مردم فیلیپی رایی میکنه و خودش به زنجیرها بسته است و پیرمرد است و بسیار ضعیف است، ناتوان است و کسی دیگه ای را نوشته میکنه، البته پولس رسول میگه و او شخص نوشته میکنه. پولس رسول 18 بار در این کتاب بسیار ریزه، خط بسیار ریزه، مردم نصیحت میکنه که چطور شادمان باشن در زندگی مسیحی خود، چطور شادمان باشن. شادمانی چیزی است که از طرف خدا میآید، از طرف خدا میآید. خوشی چیزی است که از اینکه ما را کسی قند بده یا کمی کشمش نخود بده خوشی میآید، و اما شادمانی از جانب خدا میآید. شادمانی درونی میباشد، شادمانی روحانی میباشد، شادمانی آسمانی میباشد. در مورد شادمانی پولس رسول صحبت میکنه، میگه پیوسته در خداوند شاد باشید. باز هم میگویم اینجا کلمه خوش باشید و اما شادمان باشید، حقیقتش هست شادمان باشید. کلام خدا برای ما میگه ما در شادمانی خود، در شادمانی خود مردم دوست داشته باشیم، حتی دشمنای خود، حتی کسایی که ما مقابل میشیم، حتی کسایی که در مقابل ما خطا کرده باشه، گناه کرده باشه. ما باید به حیث یک مسیحی، به حیث یک مسیحی، درجه انسانیت را که خداوند برای ما مانده، او را ما مورد نظر بگیریم. خداوند کلامش میگه که خدا انسان به صورت خدا آفریده و کسی که به عیسی مسیح ایمان میاره از او کدام درجهش بالاتر میشه، چون وا فرزندان خدا میشن، وا فرزندان خدا میشن. پس فرزندان خدا که خدا نور است و ما فرزندان نور میشیم، پس ما مثل فرزندان نور باید کردار ما، رفتار ما، گفتار ما، نشست و برخاست ما و اعمال ما، هر چیز ما مطابق خداوند و احکام خداوند، مطابق مثال که عیسی مسیح برای ما داده، مثل از او باید باشه. و خدا را شکر میکنم. برادر عزیز ما امیر جان یک چند سوالات را از طریق سکایپ برای ما فرستاده و ما وعده میتونیم که در برنامه های آینده در مورد ازی حتما صحبت میکنیم. در ماه آینده که میایم، ماه جون، حتما در مورد ازی صحبت میکنیم. و ای از جمله عیسی مسیح بعد از مردن چند دفعه خود را به شاگردانش نشان داد. سوال دیوم، پولس خود را کی میدانست؟ و سوال سیوم، وظیفه روح القدس چی است؟ چهارم، عهد عتیق و عهد جدید چی تفاوت ها و تشابیه ها و هماهنگی ها با هم دارن؟ سوال پنجم، رابطه روح القدس با پدر و پسر چی است؟ ششم، چرا عیسی مسیح در روز جمعه به صلیب کشیده شد؟ هفتم، یوحنا پسر را در مکاشفه چگونه میبیند؟ هشتم، نحو شرکت در شام خداوند چیست؟ نهم، چی گفته شده در مورد شام آخر؟ این چیزا را حتما در یک یا دو برنامه دیگه، البته بسیار وسیع است و ما خلاصه میتونیم که برتانی را پاسخ بدیم. بسیار تشکر از این سوالاتتان، خدا را شکر میکنیم و ما امروز دعا میکنیم که خداوند برکت ما به تمامی وطندارای عزیز ما را برکت بده، خصوصا افغانستان کشور عزیز تمامی ما. بله، خدا را شکر میکنم که او کشور آبایی ما هم است، هرچندی که من تبع آمریکا هستم و من خدا را شکر میکنم برای این کشور که این کشور هم کشور مساله، کشور مس و زیر بیرق و زیر فیض از این کشور من هستم، آب و هوای از این کشور میخورم. اما افغانستان با دل و جان دوست دارم و خدا را شکر میکنم و افتخار میکنم که خداوند مرا این برکت داده که من بتانم با زبان بسیار آسان و ساده کلام و محبت خدا را به وطندارای عزیز خود در افغانستان برسانم، تا که وطندارای عزیز ما در آسمان شوند. و دعا میکنیم که خداوند برکت ما به تا امروز، دعا میکنیم که خداوند ما را از بدی ها پاک بگردانه و رحمت و فیض خود در قلب ما بیاره. دعا میکنیم که وطندارای عزیز ما سلامتی عیسی مسیح را بچشن و ببینن و تجربه بکنن و به او ایمان بیارن.
دعا میکنیم بر برادر عزیزم ابراهیم جان که امروز به زبان شیرین پشتو کلام خدا را بخش میکنن. بگذارای خداوند وطندارای عزیز ما که به زبان پشتو صحبت میکنن و یا زبان پشتو را میفهمن امروز کلام شیرین تو را بشنون. برکت بدی برادر عزیزم ابراهیم فروتن را، ای خداوند در کلامت حتی فروتن تر بساز امروز، با روحت لمس کو، زبانش لمس کو، قلبش لمس کو، پوری روح خدا برش بده. وقتی که او صحبت میکنه بگذار ای خداوند صحبت تو برای مردم بره، محبت تو برای مردم بره، که در شادمانی ما خداوند چطور خدمت بکنیم. به نام مقدس خداوند و یگانه منجی بشر خداوند تمامی چیزها را به دست تو میسپاریم. کسایی که پشت کامره هستن، در استودیو هستن و در هر جای پشت تلفن هستن، خدای برکتشان بده. به نام عیسی مسیح آمین. آمین. دوستای عزیز، همچنین همین قسم که وطندارای ما تکست میکنن، یک وطندار ما محمد جان بار بار تلفن کردن و اما بار بار قطع شده. ما بخشش میخواییم از شما، ما کوشش میکنیم که بعد از برنامه کتان تماس بگیرم و میریم سراغ برادر عزیز ما ابراهیم جان. و قبل از او برتان بگیم که شما از طریق سکایپ هم میتونید که تماس بگیرین. افغان میدیا، اگر شما شهادتی دارین، سوالی دارین، افغان میدیا سکایپی ماست. و همچنین اگر تلفونی که روی پرده است کار نمیکنه، شماره تلفن شخصی ما که این در پیش روی ما هست، با این هم شما میتونید تماس بگیرین و شمارهش است 901-313-44-51 901-313-44-51. خدا آن شما را برکت بده. ابراهیم جان رو راست داری مشه جور آرام و سی حسین جان دیره که خبر دی وکری خدای دی برکت درکی. بسیار بسیار تشکر، دیره دیره مننه رو را. نو زغوارم چی در خدای کلام واورم. دیره مننه گران و محترم آوریدون کیو، حولیدون کیو، ورون و خویندو، زندن بیاد تاسی په حضور که حاضر شویم تر څو د تاسی سره د پا خدای له کلام انجیل شریف څخه درسره خبرې وکړم. آمین. او په پیل د دې پروګرام کې به د تاسی سره او د ګران اندریاز جان په ګډه یو لنډه دعا وکړو د پا خدای څخه به وغواړو چې موږ تاسی ته قوت راکړي تر څو د هغه کلام باندې ښه وپوهیږو او په خپل روحاني ژوند کې عمل پرې باندې وکړو. نو دغه دعا مې د مالک عیسی مسیح په نامه کړې ده. آمین. آمین. ګرانو دوستانو عزیزانو، ما خود تاسو سره په تېر شوي پروګرام کې د انجیل شریف څخه په یو بل مطلب باندې درسره خبرې کړې وې، خو زه به د نن په پروګرام کې چې دغه روحاني پروګرام دی بیا هم د تاسو سره د انجیل شریف له کتابه چې عنوان د موعظې دی د پاک خدای د خوشحاله کولو د پاره خدمت. خو لومړی باید دا ووایم چې څرنګه یو انسان کولی شي د پا خدای د خوشحاله کولو د پاره خدمت یې وکوي. نو ځواب یې دا دی چې هر انسان چې پا خدای پیدا کړی او ایمان په باندې لري، هغه دا وظیفه لري چې د پا خدای چې روحاني پلار یې دی خدمت یې وکوي. نو باید هم درته ووایم چې د پا خدای خدمت موږ تاسو ټول لومړی د هغه سره باید مینه ولرو، همهغسې چې کلام د خدای فرمایي. او دا یو لوی حکم د پا خدای دی او لوی حکم د خدای پاک بلل کیږي چې باید موږ تاسو باندې پا خدای په ټول فکر او ټول ځان او زړه باندې را باندې ګران ووسیږي او مینه ورسره ولرو. دا چې دا یو لوی فرمان د پا خدای دی او دا فرمان فرمایی چې باید همهغسې چې دا لوی فرمان دی بل پر لوی فرمان دا دی چې د هم لکه د لومړي پشان دی چې فرمایی باید د خپل بل ورور سره یا د خپل ګاونډي سره همهغسې مینه وکوي او در باندې ګران وي لکه خپل ځان چې در باند گران دی. بله. نو دا دیر مهم او دا دوار دوار لوی حکمونه دور مهم حکمونه دی چه پا مینه کول سره باید عمل پی باندی وکرو او دا
ټول د مینې کولو لپاره ضرورت لري. خو لومړی به زه تاسو ته د انجیل شریف له کتاب د عبرانیانو له لیک دیارلسم باب اول آیت څخه تر لسم آیتو پورې درته بیان کړم، او له ګرانو اندریاس جانه به هم وغواړو چې که کولی شي تاسو ته په مخ د پردې هم وښیي. بله بله. نو په دې آیتو کې د دې کلام کې داسې فرمایي: ای عزیزانو، د یو بل سره د وړونو په شان باندې مینه وکوئ. د میلمستیا کولو نه غافل مه کیږئ، ځکه چې د دې په وجه دی چې ځینو خلکو د ملایکو میلمستیا هم کړی دي، خو هغوی په هغه وخت کې پوه شوي نه دي. او همداسې بل دا چې بندیان داسې په یاد ولرئ لکه چې تاسې ورسره په قید کې، او خواران و عاجزان هم باید له یاد څخه ونه باسئ، ځکه چې تاسې هم د هغوی په شان په دې دنیا کې د دې دنیا دپاره خوار او عاجز اوسیږئ. او واده کولو ته ډېر د عزت په نظر کې او واده کولو ته ډېر د عزت په نظر کې وګورئ او په نظر کې ولرئ، او ډېر دا د عزت خبره ده، او د عزت خبره یې په ځان باندې قبول کړئ. ښځه او خاوند باید چې په خپلو کې ډېر وفادار واوسیږي، او په مینه کې په خپلو کې د پاک خدای دپاره پاک او نیک ژوند سرته ورسوي، ځکه چې پاک خدای به پخپله په حرامکارانو او زناکارانو عدالت وکوي. او بیا همده کلام د پاک خدای فرمایي: د پیسو او زرو د مینې کولو څخه ځانونه پاک او لرې وساتئ، او هر څه چې لرئ په هغه باندې په صبر کې قانع واوسیږئ، ځکه چې د پاک خدای کلام چې فرمایي او فرمایلی دي: زه به هیڅکله ستاسې څخه بې پروا ونه اوسیږم او بې پروایی به ونه کړم، او تاسې به هیڅکله یوازې پرې نه ږدم. نو ځکه دی چې موږ ډېر په زړورتیا سره دا وایو چې مالک زموږ سره د تل دپاره مددګار دی، نو زه بیا هیڅکله ویره نه کوم. خو انسان به څه د ما سره وکولی شي او څه به راباندې وکړي؟ او هر هغه څوک چې ستاسې دپاره د پاک خدای لخوا روحاني مشر او رهبر دی، او هغوی چې تاسې ته د پاک خدای کلام اوروي، هغوی له یاده څخه مه باسئ، او د هغوی د ژوند په هکله او په انجام سره یې غور وکړئ او په فکر کې واوسیږئ، او داسې ایمان ولرئ لکه چې هغوی لرله. نو بیا همدا کلام د پاک خدای فرمایي چې عیسی مسیح پرون نن او تل تل تله په یوه شان سره دی. هللویا. او له ډول ډول او نورو عجایبو تعلیم څخه بیلاره کیږئ مه، ځکه چې روح د انسان په فضل سره تازه کیږي او قوت اخلي، او نه د خوراکونو او د خوړلو چې هیڅ کوم ګټه د روح لپاره کې وجود نه لري. بله. نو موږ مسیحان چې قربانګاه دی، موږ تاسې هغه ځای دی کوم چې د خیمې د کاهنانو له خوراکه حق او اختیار یې نشته. آمین. نو ګرانو دوستانو و عزیزانو، تاسو خو د پاک خدای کلام چې موږ تاسې ته رهنمایي لارښوونې کړي دي واورېدله، او لومړی تر ټولو یې په دغه کلام کې د مینه کولو دپاره راته رهنمایي کړي دي، تر څو د یو بل سره په مینه او په فضل کې ژوند وکړو. آمین.
نو لدی څخه داره ته معلومیږي چې مینه کول په مسیحي ژوندون کې ډیر یو لوی معنا او مفهوم لري، لکه همغسې چې مخکې ګران اندریاس جان هم اشاره ورته وکړه. نو مالک عیسی مسیح راته فرمایي همغسې چې لکه چې ما د تاسې سره مینه کړې ده، نو تاسې هم په دې شانې د یو او د بل سره په مینه کې ژوند وکوئ، او یو بل باید در باندې ګران وي. نو بیا به ټول جهان خلک په دې باندې پوه شي چې تاسې زما مریدان یا شاگردان یاست. آمین. نو ګرانو دوستانو، د مالک عیسی مسیح حکم داسې راته رهنمایی او لارښوونې کوي چې په خپلو کې په مینه کې ژوندون وکړو، ځکه لومړی هغه د موږ تاسې سره مینه کړې ده او خپل ځان یې د ټولو خلکو د جهان د ګناهانو دپاره قربان کړی دی. بله. او دا حقیقت هیڅوک نشي پټولی، ځکه دا حقیقت په مخ د صلیب د ټولو ډیرو خلکو په مخ کې سر ته رسیدلی دی. بله. تر څو هر یو هغه چې د صلیب کیدلو د قربانۍ کیدلو د مالک ته وګوري او په هغه باندې ایمان راوړي او ایمان په باندې ولري، نو هغوی به بیا د تل خلاصون او ژوندون خاوندان واوسي، ځکه چې کلام د خدای فرمایي چې په مینه کې د یو بل سره ژوندون وکول، او د پاک خدای کامله مینه چې په مالک عیسی مسیح کې د ټول جهان د خلکو دپاره کاره کړل شوې ده. نو په دې ده چې موږ مسیحان وایو چې مسیحیت مذهب نه دی، او مسیحیت مینه دی، او مینه کول دی یو د بل سره تر څو خلک د جهان په دې باندې هم وپوهیږي چې مسیحیت مذهب نه دی، بلکې مسیحیت مینه کول دی د نورو ټولو خلکو په جهان کې. آمین. او شریعت د مسیحیت مینه کول دی. نو که چیرې تاسې دغه شریعت د مینه کولو ته وګورئ او ځان ورته برابر کړئ، دا آسانه کار دی چې موږ تاسې کولی شو په مینه کې د یو بل سره ژوند وکړو. نو تاسې به په دې باندې پوهېدلی وئ چې مینه کول نه یوازې په خبرو بلکې عمل ته ضرورت لري. باید خپل وخت نه ورته تیر شو. بله. د خپل پیسو او د خپلو دارایۍ نه ورسره کومک وکوو، او دا نه یوازې په خوله باندې، باید دا په عمل کې باید سر ته ورسوو، او د یو او د بل سره په مینه کې ژوند وکوو، ځکه چې مینه د پاک خدای څخه ده، او نفرت او بدۍ د شیطان دي چې خلک په زړونو کې نفاق او بدۍ جنگ او جګړې اچوي او تبایی او بربادۍ راولي. نو ګرانو دوستانو، تاسې به اوس په دې پوهېدلی وئ چې مینه او فضل د پاک خدای دی، او نفرت بدۍ او بېاتفاقۍ جنگ جګړې د شیطان لخوا پر انسانانو باندې راځي. خو زه به بیا هم د تاسې د ښه د پوهېدلو دپاره بیا هم د انجیل شریف د نوې لفظنامې له کتابه د رومیان له لیک دولسم باب نهم آیت څخه تر یوویشتم آیتو پورې درته په تفصیلي ډول سره درته بیان کړم چې عنوان یې دی د مسیحي د ژوند اصول. رومیان، در رومیانو کتاب، رومیان دولسم باب نهم آیت څخه تر یوویشتم آیتو که کولی شي ګرانو دوستو تاسې په پرده واچوئ، زه به په تفصیلي ډول بیان کړم. او په دې کلام کې فرمایي مینه مو باید چې بیرویا و بیپردی وي، او تاسې باید چې له بدۍ کولو څخه نفرت وکوئ. آمین. او لرې ترې وګرځئ، او نیکی او ښه کولو کې وده وکوئ، او لکه د ورونو غوندې د یو او بل سره مینه او محبت کې ژوند وکړئ، او هر یو د تاسې باید چې دی عزت او احترام له مخې نورو ته احترام ولرئ. آمین. آمین. او ډیر په شوق سره د
د پا خدای د پاره خدمت کوونکی ووسیږي. نو دلته پال رسول موږ تاسې ته په خپله هغه پاکه روح چې پا خدای ورکړی داسې رانمایی کوي چې باید موږ تاسې د پا خدای خدمت په مینه او په خوښه باندې وکړو. آمین آمین. او تاسې امید د دې تاسې خوشحالی وي کومه چې پا خدای تاسې ته درکړی ده. همغسی چې ګران اندریاز جان وویل، خوشحالی روحانی خوشحالی د پاک د خدای څخه راځي. دا داسې نه ده لکه په دنیا کې چې موږ یو شی پیدا کوو یا کوم بخشش اخلو خوشحاله کیږي، بلکې دا خوشحالی د پاک خدای د پاک روح په وسیله ده چې پاک خدای موږ تاسې ته راکړي. بسیار میبخشین برادر عزیزم. امی برادر عزیزم از وطن چندین بار تلفن کردم، این تلفن نشان یک دفعه میورداریم. هلو هلو هلو. سلام. سلام علیکم. سلام علیکم برادر من. سلام خوبی؟ شما خوب هستین؟ بخیر هستین؟ بسیار تشکر از تلفنتان. بگو برادرم. بله برادر عزیزم محمد جان، بفرمایین. ما چندین بار کوشش کردم زنگ بزنم به شما، شما هم زنگ زدین، متاسفانه رخ نمیشه. بفرمایین. بله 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 بله، حتما دعا میکنیم برتان برادر عزیزم. خیلی نفرات و حساب و اما امکانات نیه دیگه، نیه دیگه، اینا پشیمان میشه. خدا را شکر بر استقامتتان برادر عزیزم. خداوند را شکر میکنیم با وجود از اینکه در مشکل هستین و اما در ایمانتان استوار هستین. واقعا باعث تشویق ماست برادر عزیزم. خداوند شما را برکت بده. من از برادر ابراهیم جان اینمال خواهش میکنم که بر شما دعا بکنه. تشکر از تلفنتان برادر عزیزم. در پناه خداوند باشی. ابراهیم جان، برای برادر عزیزم محمد جان اگر لطف کرده دعا بکنین. واقعا در مشکلات بسیار زیاد هستن. من 100% آگاهی دارم و اما بازم در ایمان خود بسیار محکم و استقامت دارن. با وجود از اینکه از ایران وار رد مرز کرد، در ایران بودن و رد مرز شد به زور، بعد از چند سال یار بیرون کرد و در وطن رفته و اوج هم مشکلات برش زیاد است و اما خواهش میکنم برشان دعا بکنین. در گران رور کلام اقا واقعیت مقتاسی بیانوی چه مقتاسی زانون رو بانده خلق هر سه کوله ایشی، لیکن دیمو پر روح بانده هیس نشی کوله ای، لیکن درست دووه. آمین آمین آمین. نو مو با زوتا و در طور نور گران آوردین که چه دیمو غاق آروی او مخت تلویزیون دی پردی گروپ گرده با دست دعا دو ممد جان تا وکرو چه ای پاک خدایا د پتا باندې ایمان را وړی دی، مالک عیسی مسیح خپل خلاصون ورکون کوي قبول کړی دی. خدایه ته یې په امان کې وساته او قدرت ورته ورکړه چې در روحانی ژوند کې د تا په قدرت باندې او د تا په رهنمایی باندې ژوند وکوي، او ناپاک روح ته د مالک عیسی مسیح په نامه امر کړو چې د دغه ورور نه لرې ووسیږي. آمین. او برکت ورته ورکړه، استعمال یې کړه د نورو د خلاصون دپاره، او خپل شاید یو ګرځا و د نورو خلکو د پاره تر څو د ده په وسیله نور خلک هم تا وپیژني او په تا باندې ایمان راوړي، او د هر ډول بدۍ نه یې وساته او مینه ورته ورکړه تر څو په مینه کې د خپلو ورونو سره ژوند تیر کړي. دغه ټولې دعاوې نه تنها محمد جان ته، بلکې ټول هغه ورونه چې په مشکل کې دي، دغه دعاوې ورته کړو. د پاک خدای څخه روحاني قوت او قدرت ورته غواړو. دا دعا می دیم مالک عیسی مسیح په نام کړی. آمین آمین آمین. بسیار تشکر. یک تلفن دیگر هم میگیریم از دانیال جان. هستن تلفن کرده برای ما. دانیال جان مانده نباشی، سلام روی خط هستین. سلام سلام سلام، درود بر شما برادر اندریا. بسیار تشکر، خداوند شما را برکت بده. دانیال جان خیلی خوشحالم که دارم با شما صحبت میکنم. من همیشه برنامه‌هاتون علاقه‌مند بودم و
میخواستم یه روزی اگه بشه مثل الان موقعیتی بشه که شهادت زندگیمون تو برنامه‌تون خیلی خلاصه بگم، اگر اجازه بدید من ممنون میشم. حتماً برادر عزیزم، چرا نه؟ بله حتماً شما میتونید شهادتتون رو بتین. بله بله، اگر میخواستین میتونید اعمال شهادت بتین برادریم، ورنه یک روز دیگه را تعیین میکنیم، مثلا هفته آینده را تعیین میکنیم برتون که شهادت بتین. الان اجازه بدید خیلی خلاصه بگم. به نام عشق، زندگی و مهربانی و به نام مسیح زنده من شهادت زندگی رو میخوام بگم. بفرمایید. دانیال هستم، متولد 63 از تهران. من در یک خانواده زرتشتی به دنیا اومدم، با فرهنگ زرتشتیت خو گرفتم، بزرگ شدم، ولی در اصل یک زرتشتی واقعی نبودم، بلکه من یه زرتشت زاده بودم. همیشه دوست داشتم که حق انتخاب داشته باشم، در مورد دینای دیگه تحقیق کنم، اما با توجه به جو حاکم تو ایران همیشه ترس داشتم، تا اینکه برای اولین بار با یکی از دوستان به صورت مخفیانه وارد یکی از کلیساهای خونگی شهریار شدم. هیچ وقت یادم نمیره لحظه ای که با ترس و لرز فراوان وارد اونجا شدیم، فردی که من بعداً فهمیدم کشیش اونجاست با مهربونی و خوشرویی از ما استقبال کرد. هیچ وقت در زندگی چنین جمعیت همدل و مهربونی ندیده بودم، انگار که همه‌شون ما رو سالها میشناختن. اون کشیش محترم به ما میگفت فرزندان من، عیسی مسیح پشت در قلب شماست، منتظر رضایت شماست، دریچه قلبتون رو باز کنید. من عاشق مسیح و مهربونی مسیح شدم، علاقه پیدا کردم که مسیحی بشم. اون کشیش یک کتاب مقدس و چند تا فیلم از موعظه‌های خودش برام آورد. من هر روز کتاب می‌خوندم، موعظه‌ها رو گوش می‌کردم. حدود 7 ماه در مورد مسیح تحقیق کردم و دیدم در مسیحیت فقط از محبت کردن به دیگران صحبت شده. از اینکه عیسی مسیح جون خودش رو برای بخشیدن گناهان بشر بر روی صلیب داد تا گناهان ما بخشیده بشه. کاری که هیچ کس اون رو انجام نمیده. حتی پدر برای فرزند خودش، اما عیسی مسیح این کار رو برای همه ما کرد. من هم از مسیحیت خوشم اومد، کم کم به عیسی مسیح ایمان آوردم. ایمان دارم که عیسی مسیح خود خداوند است و هر کس به او ایمان بیاره بخشش گناهان رو دریافت خواهد کرد. ایمان دارم به روح القدس و اینکه یک روز عیسی مسیح برای داوری مردگان و زندگان خواهد آمد. آمین. برادر آندریاس، من برنامه‌های شما رو خیلی علاقه دارم و به وسیله همین شبکه شماست که من در مسیحیت موندم و ایمانم مونده. ممنونم از شما، خیلی خوشحالم که باهاتون تونستم صحبت کنم. خداوند شما را برکت بده دانیال جان. خداوند شما را برکت بده و واقعا برکت گرفتیم. واقعا خداوند خدای مهربان است، خدای پر از محبت است. با وجود همون قسمی که شما گفتین دانیال جان، با وجود از اینکه ما به خاطر گناه خود مد مقابل خداوند دشمن هستیم، و اما او با دشمنان خود محبت کرد. و چه تعلیم عالی که عیسی مسیح خداوند ما به ما میده، که حتی میگه که شما هم به دشمنانتان محبت کنید و برای آنها دعا کنید. کسانی که شما را آزار و اذیت میرسانند برای آنها دعا بکنید. واقعا غیر از مکتب مسیح در هیچ چیز دیگه، در هیچ دکترای دیگه، در هیچ دین و مذهب دیگه، در هیچ فلسفه اینطور نیست. واقعا برکت گرفتیم دانیال جان از شهادتتان. خداوند شما را برکت بده. شما هم خداوند برکت بده جلال بر نام عیسی مسیح. ممنونم از برنامه خوبتون، خدا نگهدار. آمین، خداوند نگهدار شما باشه. هللویا. ابراهیم جان، دیر زبردست شهادت ده دانیال ورور. دا ګوره دغه سی واقعیت ویل، ځکه چې په مسیحیت کې همدغه قوت د خدای دی چې موږ احساسوو، بیا په هغه ایمان را وړو. هللویا. آمین. آمین. نه یوازې په خبرو، په د خلکو په تشویق یا په خبرو باندې دی انساني دی، بلکې دا روحاني دی چې موږ روحن تبدیل شوي یو، نه په عمل کې خلکو ته باید ثابت کړو چې موږ روحن تبدیل شوي یو. هللویا. هللویا. واقعا یعنی دا چه دا کلام دی پا خدای فرمایی که پا امید که خوشحال او پا مصیبت پا وقت که صابر و وسیگی، پا دعا کول و سره تل مشغول و وسیگی، او تل دی امانداران و پا خدمت که او پا حاجتون که مدد و سره و کولی، نه واضح دی اوگی سره بلکه دی طول و سره مددگار و وسیگی. دی مسافران و خیال هم و ساته ای هغه خلک چې تاسې زوروي د هغوی خیر وغواړئ، او د برکت دعاوې ورته وکوئ، ځکه چې د پاک خدای کلام دی چې د خپلو دښمنانو سره مینه وکړئ. هللویا. او د بدۍ په ځای باندې د برکت دعاوې ورته وکوئ. آمین. او هیڅکله
دی بدو کولو او دی بدو رسیدلو دعاوی ورته مکوی. دی خوشحالانو سره خوشحاله و بسیگی او خوشحالی ور سره وکړی، او هغوی چې په جړا او ماتم کې دي د هغوی سره وجاړی، او په خپلو کې یو زړه ووسیږی او د یوه او بل دپاره احترام ولرئ. نو دغه هغه مسیحي احکام دي چې پال رسولی بیا هم په تکرار په تکرار ایماندارانو ته ویلی دي، او دا وینه په پاک روح د خدای سره شوی ده. آمین. غرور مکوی او د غرور څخه لری وګرځی، او نه یوازې د معتبرانو سره وګورئ بلکې د خوارانو سره هم لیدنه وکوئ. آمین آمین. خوارانو سره مدد وکړئ. آمین. او خپل ځان له نورو څخه پوه مه بولئ، او ځان لوړ مه په حسابوئ، او د هیچا سره د بدی په بدل کې بدی مه کوئ. به به، هللویا هللویا. او د دې دپاره چې ډیر خاصې سره غور وکوئ چې تاسې ټول کارونه د نورو خلکو سره په نیکۍ سره وي، او په نیکۍ او ښوالي کې خدمت وکړئ. هللویا آمین. تر هغه څه چې کیدلی شي د خپلو خوا څخه د هر چا سره په صلح او صفا کې ژوند وکوئ. آمین. نو ګرانه اندریاس جانه، تاسې وګورئ د کلام د خدای چې موږ تاسو ته د صلح او صفا احکام را کوي. بلکل، ډیره و د خدای کلام د صلح، صفا او د محبت او د فضل نمامور دی، او ډیره واضح دی. همدغه کلام دی ګوره، ټول شیان په دنیا کې بدل شوي، لیکن کلام د انجیل هیڅ نه دی بدل شوی. بله بله بالکل، دا کلام همدارنګه نه دی چې څوک ویلی دی، بلکې دا لیکه شوی دی د خدای روح تحفه دی زموږ لپاره. آمین آمین. خدای پاک دې برکت درکړي. آمین. نو عزیزو، ما ورونو عزیزانو، خپل بدل هیچ چا څخه مه اخلئ، بلکې هر څوک چې تاسره بدی کوي هغه خدای ته وسپارئ. هللویا آمین. ځکه چې په آسماني کتاب کې لیکل شوي او فرمایي، لیکل شوي دي، لیکل شوي. ډیره زبردست دی، لیکل شوي دی، یعنی گپای پیتوي همدارنګه چې په دري ژبه کې موږ وایو گپای پیتوي نشته، بلکه لیکه شوی دی در روح القدس سره. او پاک روح دی خدای فرمایی چې بدل اخیستل دی پاک خدای کار دی، او هغه فرمایی چې بدل زه اخلم. هللویا هللویا هللویا. نو بیا بل غټ احکام و لوی احکام دی خدای ته وګوری چې فرمایی، نو که چیرې دی تا دښمن وګیوي نو هغه ته خوراک او ډوډۍ ورکړه. هللویا آمین. او که چیرې تږی وي اوبه ورته ورکړه. نو دا کلام ډیر ګلالی کلام دی چې حتی دښمنانو ته موږ باید چې هغوی وږي دي ورته ډوډۍ ورکړو، او که تږی دي اوبه ورته ورکړو. بېشک ګلالی دی، بېشک ګلالی دی، ځکه چې تاسې په داسې کولو سره په هغه به ور وربال کړئ چې د تا سره یې بدۍ کړي دي. د بدۍ په مقابل کې مه مغلوبه کېږئ، بلکې د نیکۍ په وسیله په بدۍ باندې غالب شئ. په بدۍ باندې غالب شئ. هللویا آمین آمین. د نیکۍ په وسیله بالکل، د نیکۍ په وسیله. خداوند ما را به نیکویی خود خواسته. آمین. به توسط نیکویی که خداوند به ما داده ما غالب میشیم بر بدی. آمین آمین. خدا را شکر. مثل که برادر عزیز ما که از مذهب زرتشتی خداوند نور نجات داد گفت. بله بله، دیر نور شهادتونه دی که تو که غواری چی دی مسیحی شهادتونه واری ویگوری. نن خود تکنالوژی مخ که ده یوتیوب که په میلیونو په زرها و
شهادتون از مسیحانو دی چه څنګه دی خدای پاک تبدیل کړی دی او څنګه دی دی ګناه څخه آزادی پیدا کړی. آمین، هللویا. نو ګرانو دوستانو عزیزانو، نو تاسو خود پا خدای کلام بیا په تکرار سره واورېدل چې موږ تاسو ته د نیکۍ کولو راهنمایۍ او لارښوونې کړې دي. نو دا د هر یوه مسیحي ایماندار وظیفه ده چې د پا خدای د کلام په مقابل کې د هغه باندې عمل وکوي او د پا خدای د کلام په مطابق عمل سرته ورسوي او د پا خدای احکام و کلام په خپل ژوندون کې سرمشق وګرځوي، ځکه چې له بېتاعتۍ څخه د پا خدای بیزاره کیږي او هغه هیڅ کله نه غواړي چې زامن او روحاني اولاد یې بېتاعته ووسیږي. آمین. او په اطاعت کولو سره دی چې موږ خدای خوشحاله کولی شو. آمین، آمین. او په خدمت او په ایمان دی چې پا خدای زموږ څخه خوشحاله کیږي. نو له همدې خاطره باید ووایم که چیرې تاسې د پا خدای کلام انجیل شریف ته که غوږ ونیسئ او یا یې په خپله ولولئ، نو هغه وخت به تاسې هم په خپله د پا خدای په مینه او فضل باندې ښه وپوهیږئ. آمین. نو زه بیا هم د تاسې د ښه د پوهیدلو دپاره بیا د مالک عیسی مسیح کلام چې د کومک او د خدمت کولو د نورو خلکو دپاره یې د حجر او د آخرت او عدالت کولو په باره کې موږ تاسې ته په انجیل شریف کې راته راهنمایی کړي دي او فرمایي. ستاسو په اجازه کې، ستاسو په اجازه کې وروره، ما یک پیامای میگرفتم چند روز گذشته که واقعا پیامای بود که بسیار آدم بعض وقتها دلشکسته میکنه به خاطر از اینکه ای بعضی از وطندارای ما کافر گفته و مرتد گفته و چی. و بسیار جالب در ایج است که امی که مسیحی ها خدمت میکنن، مسیحی ها خدمت تنها به مسیحی ها نمیکنه، مسیحی ها خدمت به مسلمان ها میکنه، به هندو ها میکنه، به بودایی ها میکنه، به کسایی که از ذات خدا منکر هستن میکنن و هیچ تفریق نمیگذارن به ای که وقتی که یک زلزله میشه، یک آفات میشه، یک مشکلات میشه و یا امراض میاید در کشورها، در مملکت ها، بین اقوام، از تمام اول مسیحی ها در اوجه میرن واره بدون از ای که وا کدام مقصد داشته باشن کمک میکنن، خدمت میکنن. مقصد هست، مقصد ایست که ما نیکویی خدا را به مردم نشان بتیم. و در غیر از اون ما میبینیم که در مذاهب دیگه تنها مذهب خدا کمک کنه، تنها قوم خدا، ملت خدا کمک کنه. مسیحیت یگانه راهی است. عیسی مسیح میگه که من راه، راستی و زندگی هستم. یگانه راهی است که برای ما ایثار و قربانی و خدمت یاد میده که برای هر کسی، حتی به دشمن خود، ما کمک بکنیم، وار کمک بکنیم اگر وار در مشکل باشن. خداوند شما رو برکت بده. بفرمایید برادریم. او هم دست در گران اندریاس جان، دیر خلق چه دی خدای پمینه باندی ندی پویدلی اگه زرف که پاک روح دی خدای نشته اگه دغه مزه نشی لیدلی. بلکل. او دی موگو تاسه دم اویزی دیم دغه دی پاره دی چه خلقی پخپله دی پا خدای دی مینی مزه وسکی. بله. آمین. او پخپله یه احساس کری. آمین. نو پا دی کلام که بیاد انجیل متا شلم باب که بابا خیلی پا انجیل متا پینزویشتم باب. پینزویشتم باب. بله. یو دلشم آیت سختر سلویکتم آیتو پوری بیاد تاست بیانوام. او گران اندریاس جان بی پمخت پردیم در تو واچوی او داد خپل دی مالک. نه متاسفان از آیت 34 به بعد دارم و اما شما بخوانین، لطف کنین. دست دیو درشم نما پا دی باندی را اضافه کرده چه دلتا خلاص مطلب دی مالک عیسی مسیح دی چه مو تاسی تایدی خدمت کول دی پار دار. بلکل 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 بفرمایید. تاسو لطف وکړئ اما شای چې لري هغه واچوئ، خو زه به ټول شی په خبرو کې دی ته ووایم. بلکل بلکل بلکل. نو ګرانو دوستانو، په دغه آیاتو کې داسې بیان راته کوي که چې مالک فرمایي هر کله چې ابن آدم په پوره شانې سره بیرته راشي
او ټول ملائکه به هم ورسره وي، نو هغه وخت به د خپل لویي او ابدي خپل تخت د پادشاهۍ باندې کینی، او ټول قومونه به ور وړاندې راټول کړي. نو هغه بنی آدمان به بیا دای په دوه ډلو سره بیل کړي وویشي، او هغه یعنی مالک عیسی مسیح به په خپلو پسونو ته چې دی نیک شبان او نیک شپون دی خپلو پسونو دی، هغه به خپلې ښي خواته را وبولي، او وزې چې دلته مطلب له بې ایمانانو بدکارانو ګناهکارانو څخه دی چې هیڅ کله یې له ګناه څخه لاس نه دی اخیستی، توبه یې نه ده کړې او ایمان یې په مالک نه دی راوړی، نو هغه به چپې خواته ودروي. بله، او دیش په دی شانې به هغه په خپلو کې سره وویشي. بله، نو هغه وخت به پادشاه یعنی مالک د ښي لاس خلکو ته ووایي چې تاسې راځئ ای زما د پلار مبارکو خلکو، تاسې د پاک خدای د پادشاهۍ وارثان شئ. هغه ځای چې د دنیا د پیدایښت رئیس څخه د تاسې دپاره جوړ کړل شوی دی، په هغه ځای کې ننوځئ او ژوندون د تل دپاره وکوئ. هللویا، آمین. ورته به ووایي کله چې زه وږی وم تاسې زه مور کړلم، او کله چې زه تږی وم اوبه مو راته راوړلې د څښلو دپاره، او کله چې زه مسافر وم نو تاسې زه خپل کور ته بوتللم. هللویا، آمین. هللویا. او چې زه لوس او بربند وم نو تاسې په جامو پټ کړلم، کله چې زه ناجوړ او ناروغه وم نو تاسې زما خیال وساتله، او چې زه په قید و بندی خانه کې وم نو تاسې زما لیدلو ملاقات ته راغللی. نو صادقان و ایمانداران به ځواب کې ورته ووایي چې ای مالکه، دا کله وی چې ته موږ وږی ولیدلې او بیا مور کړلې، او یا هم تږی ولیدلې او اوبه هم در کړلې، او کله ته مسافر وې چې موږ تا خپل کور ته بولی وای، او کله ته لوست او بربند وې چې موږ تاسو ته جامې در کړې وای. هللویا. نه اوس د مالک ځواب. هللویا. موږ هیڅکله داسې ته ناروغ او قیدي نه یې لیدلی چې ملاقات ته درغلی وای. پادشاه یعنی مالک به په ځواب کې ورته ووایي چې هر کله چې تاسې زما د یوه ورور او د عاجز نه یوه عاجز وطن سره همدغه مدد او خدمت کړی دی، نو هغه د تاسې د ما دپاره کړی. هللویا، آمین، آمین، آمین. کلام خدا، کلام خدا برای وطندارای ما دری هم بگویم. کلام خدا برای ما میگه، متوجه باشین عیسی مسیح چی میگه. میپرسه از پادشاه که کی بود که ما این کارهای نیک کردیم، او دادیم، در مسافرت خانه دادیم. گفت هر گاهی که به یکی از کوچکترین اینها، کلام خدا میگه بر کوچکترین اینها شما غذا دادین یا خانه دادین یا احترام کردین، به ما احترام کردین. ایست مسیح و ایست مسیحیت. هللویا. گران و دوستان و ورون و خویند و تاسی خو دی مالک عیسی مسیح خپل کلام په خپل وار ویده که کلامو گو تاسی په دی دنیا که دی نور و خلق و سر مینه و خدمتی که او نو پا خدای اجر پا آخرت که مو گو تاسی ترا کوی او دی خلق و خدمت دی پا خدای خدمت دیه. آمین. پا خدای مقتد کوم خدمت ته ضرورت نه لري، بلکې هغه کامل خدای دی، هغه د ټولو شیانو سره برخوردار دی. خود پاک خدای خدمت د خلکو د پاره خدمت بلل کی. هللویا. هللویا. نو پاک خدای دې وکړي چې تاسو موږ تاسو هر یو په دې باندې قادر شو چې د مالک عیسی مسیح احکام و کلام باندې عمل وکړو، او خپل دغه دنیایی ژوندون د هغه د لارښوونې او د احکام په مطابق د نورو خلکو سره چې داسې مشکلات و سختیو کې لوږې او تږې کې لویږي کومک ورسره وکړو. آمین. او په دې قادر واوسیږو چې خدمت مو په مینه
او خوالی او نیکی سره وی. هللویا. نو تاسو به لیدلی وی یا مار ویدلی وی چه څومره ډیر مسیحی موسسه او خدمت کوونکی امانداران شته چې د خلکو د ماجراتونو په وخت کې د هغوی سره کومک او خدمت ته یې ورزانګي. او تاسو وینئ چې مسیحی مشنری یا خدمت کوونکی د جګړو په وخت کې ورځي او د خلکو خدمت کې خپل ځانونه شهیدان کوي. او دا یو واقعیت دی چې دا مسیحی مؤسسه نه د خودنمایۍ دپاره بلکې د مالک د احکامو په مطابق د خلکو خدمتونه بېله کوم مطلب څخه سرته رسوي. آمین. ایثار است، ایثار. او دا خپله ایمانی وظیفه بولي چې د خلکو د مشکلاتو او سختیو په وخت کې ورسره کومک او مدد وکوي. آمین. نو که چیرې یو څوک خپل ځان ایماندار د مسیح بولي، نو باید چې د مسیح د احکام و د کلام په مطابق عمل وکړي او په عمل کې وښیي. آمین. او د خلکو د خدمت نه یوازې د خودنمایۍ د پاره وي، بلکې د خپل مالک د خوشحاله کولو د پاره یې سرته ورسوي. هللویا. برادر عزیزم یک دقیقه دیگه ما مانده. نو زه به د دې پروګرام په آخر کې په یوه دعا وکړم چې پا خدای مالک عیسی مسیح مقتدا قدرت را کړي چې دغه د کلام په مطابق باندې، او خدای پاک دې مقتدا قوت را کړي چې دغه د احکام او د کلام په مطابق د خلکو په مابین کې ژوند وکوو او د خلکو د خدمت کولو دپاره خپل ځان قربان کړو همغسې چې مالک عیسی مسیح خپل ځان قربان کړی دی. آمین. هللویا. تو د ښي لاس خلکو څخه د مالک عیسی مسیح ووسیږو او موږ د خپل د دې لایق وګرځوي چې د ښي لاس د پسونو په شان باندې په دې دنیا کې ژوند وکوو او ژوند سرته ورسوو. پاک خدای دې تاسو ته روحاني نعمتونه د تاسې په نصیب باندې وګرځوي. دغه دعا مې د مالک عیسی مسیح په نامه کړې. آمین. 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 خداوند شما را برکت بده برادر عزیزم و وطندار عزیز. واقعا چی پیامی شنیدیم. زندگی مسیحی زندگی خدمت است. زندگی مسیحی زندگی پر از فیض و رحمت خداوند است. برادر عزیز ما در فیسبوک نوشته کرده که از زندگی دلگیر هستم. دلگیر نباش و خداوند مهربان است. کلام خدا را بخوان، کلام خدا را بخوان. کلام خدا برای شما هدایت زندگی میکنه و شما را از این که شما از زندگی دل سرد شده نجات میده، چون که عیسی مسیح میگه شادمانی از طرف ما، سلامتی از طرف ما. خداوند شما را برکت بده. فیض خداوند عیسی مسیح با تمامی شما باشه. آمین. ای مسیح تنها هادیم توی، ای مسیح دوستم مسیح یارم مسیح در هزاران عزیزم مسیح تنها هادیم توی، ای مسیح تنها هادیم توی.